امر بالمعروف مسلمان نهی لمنکر کوا سم صفا عمل په کلی لار د پیغمبر کوا سم صفا عمل په کلی لار د پیغمبر کوا امر پر تقوا ولاړه کورنۍ. درنو اوریدونکو ستاسو پام راړو د الحاج مولوي محمد یاسین فهیم صاحب پر تقوا ولاړې کورنۍ و خپرونو ته. ته خو مسلمانی باید وکړې په قرآن عمل ته خو مسلمانی باید وکړې په قرآن عمل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمن اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم پر تقوا ولاړه کورنۍ. قدرمنو اوریدونکو په مخکینۍ خپرونه کې د دعوت او همدارنګه د بلنې په اصولو باندې وغږیدلو چې په هغو کې دویم اصل د زړورتیا او عمل پر بنسټ د هغو روزل او تربیت دی چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خپلو صحابه و کرامو ته د شجاعت او د میړانې درس ورکړی و او په دې باندې روزلي ول. رسول الله صلی الله علیه وسلم خبیب بن زید رضی الله تعالی عنه د خپل قاصد په توګه مسیلمة الکذاب ته واستوه. مسیلمة الکذاب هغه څوک و چې هغه د رسالت دعوه کړې و ویلي و چې زه هم پیغمبر یم. کله چې خبیب بن زید هغه ته رسیږي مسیلمه ورته وایي څوک یې؟ خبیب بن زید رضی الله تعالی عنه ورته وایي د الله د رسول قاصد او نماینده یم. مسیلمه ورته وایي آیا ګواهي ورکوې چې محمد د الله رسول دی؟ خبیب بن زید ورته وایي هو ګواهي ورکوم چې محمد د الله رسول دی. مسیلمه بیا ورته وایي آیا ګواهي ورکوې چې زه د الله رسول یم؟ خبیب بن زید ورته وایي زه هیڅ هم نه اورم چې ته څه وایې. مسیلمه بیا خپله پوښتنه تکرار کړه او د خبیب رضی الله عنه ځواب هماغه و چې زه هیڅ نه اورم. مسیلمه کذاب پر خپلو کسانو امر وکړه چې خبیب ټوټې ټوټې کړي. د هغه کسانو د خبیب په ټوټې کولو باندې پیل او شروع وکړه. په همدغه حال کې مسیلمه بیا پوښتي چې آیا ګواهي ورکوې چې محمد د الله رسول دی؟ خبیب بن زید رضی الله عنه وایي هو ګواهي ورکوم چې محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول دی. مسیلمه بیا وپوښتل ګواهي ورکوې چې زه د الله رسول یم؟ خبیب ورته څه وایي زه هیڅ هم نه اورم. بالاخره هغه ظالم حضرت خبیب بن زید رضی الله تعالی عنه شهید که او روح د الله پر لورې والود. له بله پلوه څه ویل کیږي یا ایتها النفس المطمئنه ارجعی الی ربک راضیة مرضیه فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. ای ډاډه نفسه زه د خپل رب لورې ته په داسې حال کې چې ته له خپل غوره عاقبت نه خوشحاله او د خپل رب په وړاندې غوره یې ورننوځه زما په نیکو بندگانو کې او ننوځه زما جنت ته. رسول الله صلی الله علیه وسلم خپلو صحابه و کرامو ته رضی الله عنهم داسې شجاعت او داسې میړانه ورښودلې وه چې کله هم هغوی د دین خلاف او د رسول الله صلی الله علیه وسلم خلاف خبرې اوریدلو ته غوږ نه ایښوده او دا به ویلې چې زه نه اورم. راشه مسلمانه نن د خپل ځان وګوره چې څومره د الله په دین او د محمد رسول الله په سنتو باندې پابند یې او څومره د شیطان منلې. د موتې په غزوه کې د جعفر بن ابي طالب رضی الله تعالی عنه ښي لاس پرې کیږي. د اسلام بیرغ په چپ لاس کې نیسي، هغه لاس هم پرې کیږي. بیرغ په غیږه کې نیسي او له دې سره سم له واره یې په ټټر هم د تورې ګزار کیږي. هغه خاندي او وایي
یا حبذا الجنة واقترابها طیبة وبارد شرابها والروم روم قد دن عذابها كافرة بعيدة أنصابه علي اذا لاقيتها ضرابها. جنت څومره ښکلی دی او ورته نږدې کېدل څومره خوند کوي. اوبه پاکې او یخې دي. د کافرو رومیانو عذاب او شکنجه کول چې دوی د جنت لایق نه دي دا نږدې شوي. دا زما دنده ده چې له هغو سره د مخامخ کېدو پر مهال پر هغوی یرغل وکړم، تاس نس او ماتې کړم. خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه د موتې په غذا کې د دښمن د دریو قمندانانو له وژل کېدلو وروسته توره د یو دښمن په سر ماته کړه، بله یې راواخیستله او د بل دښمن په سر یې ماته کړه، بله توره یې راواخیسته او هغه یې هم د دښمن پر سر ورماته کړه. حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه 9 تورې همداسې د دښمنانو په سرونو باندې ورماتې کړي چې په پایله کې یوه یمني توره په لاس کې پاتې شوه. علامه ابن کثیر رحمه الله لیکي چې په همدغه ورځ حضرت خالد بن ولید 15,000 کسان په خپل لاس باندې وژلي ول. تاسو ګورئ عمیر بن حمام رضی الله تعالی عنه ته د بدر په ورځ له رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه یې واورېدل چې خپلو ملګرو ته وایي په تاسو کې د هیڅوک هم تر ما د مخه پر کوم کار لاس نه پورې کوي. مشرکین ورنږدې شول. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل د جنت پر لور یې ورمنډه کړئ چې له ځمکې او آسمانونو سره برابر دی. عمر بن حمام رضی الله تعالی عنه کله چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خولې نه دا خبره اوري نو وایي ای د الله رسوله داسې جنت ته چې اندازه یې د ځمکې او آسمانونو هومره ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل هو. عمر بن حمام رضی الله تعالی عنه څه وایي به عربو به چې په کوم کار باندې تعجب کوه هغوی به به ویلي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې ولې دې به وویل؟ عمر بن حمام ورته څه وایي نه په الله قسم چې یوازې دا هیله لرم چې د جنت له اوسیدونکو څخه اوسم. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل ته د جنت له استوګنو یې. عمر بن حمام رضی الله تعالی عنه لږ وروسته د خرما یوه خوشه وشکوله او وی ویل ژوندی دی یم چې خرماوې وخورم، دا ژوند خو ډیر اوږد دی. خرما یې وغورځولې او د کفارو په صفونو کې اورګډ شو تر دې چې د الله په لاره کې د شهادت جام وست. هغه ویلې که تر څو زه دا خرماوې خورم او د دې خوشې نه راشکومه نو زما او د شهادت ترمنځ به ډیره لویه فاصله واقع شي. ژوند خو ډیر لوی دی. نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغو ته داسې د میړانې او د شجاعت درس ورکړی و چې هغوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره پر ځمکه باندې نه پرېښودله. نو ته هم ګرانه پلاره ګرانې مورې چې په یو کورنۍ کې د مشر په صفت باندې او د مشرې په صفت باندې ژوند کوئ راشئ خپلو اولادونو او خپلو لمسیانو ته د الله پیغام ور واوروئ، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغام ور واوروئ. دا نه که هغوی په سندرو اخته وي، که هغوی په سریالونو اخته وي، که په فاسدو اخلاقو باندې اخته وي، تاسو ورسره خاندئ. الله ته به د آخرت په ورځ باندې بیا تاسو مور و پلار څه ځواب وایئ؟ همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل صحابه کرام په ښکاره او شفاف ډول وروزل چې د روزنې دریم اصل او بنسټ دی. په دغې روزنه کې هیڅ ډول ناڅرګندتیا، دروغ، نفاق او مصلحت موجود نه و، بلکې دغه هر څه یې په ډیر شفاف ډول ترسره کړل. د بخاري او د مسلم حدیث دی. یو کس رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راځي او وایي ای د الله رسوله تباه او هلاک شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي څه شي تباه کړې؟ هغه ورته وایي په روژه کې مې له خپلې میرمنې سره جما وکړه او دا کار خو په روژه کې منع دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته څه وایي؟ چې ته یو غلام آزاد که.
هغه خپله لاس په خپله څټ باندې ږدي چې غیر د دغې رقبې او د دغه څټ نه د بل شي مالک نه یم نو څنګه به زه آزاد کړم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي چې 2 میاشتې روجې ونیسه. هغه ورته څه وایي چې دا تیروتنه مې هم د روجې له کبله کړې ده، یعنې ما په یو روژه کې دا تیروتنه وکړه، 2 میاشتې به څنګه روجه ونیسم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي 80 غریبانو ته ډوډۍ او خواړه ورکړه. هغه ورته وایي چې د مدینې په شاوخوا کې تر ما بل غریب نشته دی، نو زه څنګه 80 مسکینانو ته ډوډۍ ورکړم؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي کینه. سړی کیناست. په دغه وخت کې د کجورو او د خرماو یوه ټوکرۍ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راوړل شوه. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویلې چې دا واخله او د مدینې پر فقیرانو یې خیرات کړه. هغه ورته وایي تر ځان مې بل غریب سړی نه وینم، په والله که په دغه ښار کې تر ما بل غریب سړی وي. رسول الله وویل دا واخله او خپلې کورنۍ ته یې ورکړه، دا حکم ستا لپاره دی، نور چا لپاره نه. نو تاسو وایئ قدرمنو اوریدونکو، آیا دا د صحابهو د روزنې یوه ښه شفافه او رڼه بیلګه نه ده؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل ملګري داسې وروزل چې څه یې په زړه وي هغه یې په خوله هم باید وي. هغوی چې په زړه یوه او په خوله بله وایي دا منافقان دي. الله په سورة فتح کې څه وایي؟ یقولون بألسنتهم ما لیس فی قلوبهم. دوی پر ژبه هغه خبرې کوي چې په زړونو کې نشته. خو د مؤمن د زړه او خولې خبره یوه ده. بل ځوان راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي چې ته مسلمان شه، د الله په وحدانیت او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په رسالت باندې اقرار وکړه. هغه ځوان ورته څه وایي؟ د الله رسوله په یو شرط مسلمانېږم. څومره صراحت او شفافیت. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي کوم شرط؟ هغه ورته وایي چې ما ته زنا حلاله وګرځوه، یعنې ما ته په زنا کې اجازه راکړه، ځکه له دغه کاره صبرېدی نشم. په دغه وخت کې صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین پاڅېدل چې هغه ووهي او د خبرو کولو ادب ور یاد کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه و کرامو ته رضی الله عنهم څه وایي؟ پرېږدئ، تاسو ورته څه مه وایئ. سړی خپل ځان ته راغواړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل مبارک لاس د هغه سړي په سینه باندې ږدي او ورته وایي آیا دغه کار د خپلې مور لپاره غواړي؟ هغه ځوان ورته وایي نه، زه کله هم دا نه خوښوم. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا ورته وایي آیا دغه کار د خپلې خور لپاره غواړي؟ هغه ځوان ورته وایي هیڅ کله نه، زه دا خوښ نه ګڼم. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا ورته وایي آیا دغه کار د خپلې لور لپاره غواړي؟ هغه سړی او ځوان ورته وایي نه هیڅکله یا رسول الله صلی الله علیه وسلم. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا ورته فرمایي څنګه کوم شی چې د ځان لپاره نه غواړې نورو ته یې غواړې؟ هغه ځوان ورته وایي زه ګواهي ورکوم چې ته د الله رسول یې او زه له الله نه بښنه غواړم او له زنا نه هم توبه وباسم. څومره ښکلې تربیه، څومره ښکلې روزنه، څومره ښکلې زده کړه او څومره ښه منطق او څومره ښکلې فلسفه. نن ورځ هم که د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د روزنې اصول او بنسټونه موږ او تاسو په خپل خیال کې ونیسو او د خپل روزنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم له عمل او له وینا مطابق سرته ورسوو، زه په دې معتقد یم چې انشاء الله خلک به اصلاح کیږي او زموږ او تاسو خبرې به هم مني. او که اوادنا شي او په ټکه ټکو خلک کافران وګرځوو، هیڅکله به د دعوت لارویان نشو او نه به خلکو ته دعوت کولی وشو. په دې هکله به نور هم واورو قدرمنو اوریدونکو، خو هغه د یوې دمې نه ته خو مسلمانی باید وکړې په قرآن عمل، ته خو مسلمانی باید وکړې په قرآن عمل، فقه احادیثو د الله په هر فرمان عمل، فقه احادیثو د الله په هر فرمان عمل، پرېږده دا نشي ټي وي وي سیاله در ګذر کوه،
سم صفا عمل په ښکلې لار د پیغمبر کوه پرېږده دا نشي چې وي سیار نه درګذر کوه سم صفا عمل په ښکلې لار د پیغمبر کوه. قدرمنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. څلورم بنسټ او اصل نرمښت او عاجزي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د نرمښت او عاجزي ښوونځی پرانیست. په هر کار کې چې نرمښت او عاجزي وي هغه کار ته سپېڅلتیا وربښي، خو په کومو کارونو کې چې نرمښت او عاجزي نه وي هغه کار سخت په زوره ترسره کیږي. الله رب العزت حضرت موسی علیه الصلاة والسلام او حضرت هارون علیه الصلاة والسلام فرعون ته واستول، خو په نیمه لاره کې ورته څه وایي؟ فقولا له قولا لینا لعله یتذکر او یخشا. له هغه سره په نرمي خبرې وکړئ، ښایي چې هغه نصیحت ومني یا وویریږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم څه فرمایي؟ تبسمک فی وجه اخیک لکه صدقه. ستا مسکا ستا مسلمان ورور ته صدقه ده. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم په بل ځای کې فرمایي ما ته ستاسو تر ټولو ګران کس او په قیامت کې ما ته تر ټولو نږدې کس ستاسو با اخلاقه او ښه اخلاق لرونکی دی. الله تعالی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په اړه څه فرمایي؟ و انک لعلی خلق عظیم. او بېشکه ته د لوړو اخلاقو مرتبه لري. همدارنګه په صورت آل عمران کې 159 آیت کې الله فرمایي فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولک. ای پیغمبره دا د الله لوی رحمت دی چې ته د دې خلکو لپاره ډیر نرم خویه جوړ شوی. که داسې نه وای او ته توندخویی او سخت زړه وای نو دا ټول به ستا له شاوخوا خواره شوي وای. همدارنګه الله په صورت توبه کې 128 آیت کې فرمایي لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیه ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم. وګورئ تاسې ته یو پیغمبر راغلی دی چې پخپله له همدا تاسې څخه دی. په زیان کې ستاسې لویدل پر هغه ګران تمامیږي. هغه ستاسې د رغېدنې حرصناک دی. د مؤمنانو لپاره هغه خواخوږی او زړهسواندی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم په جماعت کې لمونځ کوي. یو کلیوال او کوچی هم ورسره یو ځای لمونځ کوي. کوچی او عربي په تشهد کې په لوړ غږ سره دا دعا کوي وای یا الله لما او رسول الله صلی الله علیه وسلم پرته بل چاته بښنه ونه کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم سلام ګرځوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم پوښتنه کوي چې دا خبره چا وکړه او څه ویل؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم پوهېده چې دا خبره عربي او کوچي کړې ده، خو غوښتل یې چې کوچی پخپله او عربي پخپله اعتراف او اقرار وکړي. خلکو هیڅ هم نه ویل. بیا یې ویل په تاسو کې چا او هغه خبره وکړه؟ عربي لاس پورته که او ویلې د الله رسوله ما وکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم مسکی شو او ویل تا پراخ شی ډیر کوچنی که. رښتیا هم د الله رحمت هر څه رانغاړلی دي. لکه چې الله په صورت اعراف کې 154 آیت کې فرمایي و رحمتي وسعت کل شی. زما رحمت په هر څه خور شوی دی. لږ شیبه وروسته همدغه عربي ورځي او د جماعت په بله څنډه کې بولې کوي. صحابه و کرامو ورمنډې کړې او غوښتلې هغه ووهي او د عبرت یو درس ورکړي چې د ژوند تر پایه په یاد کې وساتي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي هغه په خپل حال باندې پرېږدئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل ملګري کینوي او هغه عربي ځان ته وربولي او خپل څنګ کې یې کینوي او بیا خپلو ملګرو ته وایي د اوبو یوه کوزړۍ راوړئ. هغوی د اوبو یو سطل راوړي او د هغه عربي بولې په اوبو پاکوي او ستونزې ته د پای ټکی ږدي. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا عربي ته څه وایي کوچي ته دا جماعتونه د مرداریو لپاره نه دي بلکې د ثنا، تسبیح، تکبیر او د تحلیل ځایونه دي. عربي پاڅیږي له سره اودس کوي او مسلمانیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم خپلو ملګرو ته وایي که مو په دغه کار سره وهلی وی په خپلو دغو کارونو سره به دوزخ ته تللی و. یو بل عربي راځي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم پګړۍ او لنګوټه داسې راکش کوي چې پیڅکه یې په غاړه کې خاک او نښه جوړوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل مخ ورګرځوي
عربي ورته وایي ای محمده تا سره چې د الله تعالی کوم مال دی ما ته هم ترې څه راکړه د مور او پلار له مال نه دې کومه برخه نه غواړم دغو خبرو ته څه اړتیا وه ولې دومره ستونزه ولې دومره بد اخلاقي خو محمد رسول الله ور وکتل او مسکی شو صحابه پاڅېدل چې دغه سړي سره تند چلند وکړي خو رسول الله ورته وفرمیل پرېږدئ بیا یې سړی له لاسه ونیوه او د الله تعالی له مال څخه یې ممیز دانې غلې او جامې ورکړې او ترې وپوښتل آیا له تا سره مې نیکي وکړه هغه عربي وویل هو ای زما د قوم سړیه الله پاک دې درته د دغه کار ښه بدله درکړي رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل کله چې د باندې ووتم زما ملګرو ته ووایه ځکه هغوی خواشیني او خفه شول یعنې دا خبره هغوی ته هم وکړه رسول الله صلی الله علیه وسلم له هغه سره د باندې وځي او د خپلو ملګرو نه په پټه بیا ترې پوښتي آیا له تا سره مې نیکي وکړه هغه ورته وایي هو ای زما هم ټبره او زما هم قومه الله پاک دې درته د دغه کار ښه بدله درکړي نو دغه اعرابي بیرته خپل قوم ته ور وګرځېد او ټولو ته د اسلام بلنه ورکړه او قوم یې هم له کومې استثنا پرته اسلام ومنه دا د روزنې څلورم اصل دی بد چلن او بد سلوک له کینې او حقیقت پرته بله کومه پایله نه لري خو نرم او ښه چلن په زړه کې مینه او محبت څپانده کوي جریر بن عبدالله رضی الله عنه وویل په الله قسم هر کله به چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ولیدلم ما ته به یې خندل څومره ښکلې او زړه راښکونکې د دغه مسکا او دغه خندا یو حلال جادو دی یو عالم ته وویل شو حلاله جادو څه شی ده هغه وویل نورو ته مسکا او خندا کول متکبره بدچلنده او بد اخلاقه سړی هیڅکله هم چاته مسکا او خندا نه کوي خو کې کوي بیا لږ لږ لکه د چکچک د څاڅکو په څیر ته به وایې چې د وینو له څاڅکو دغه مسکا راوځي او تا ته یې دربخي یا داسې انګېرنه درکوي چې په خپلې مسکا او خندا سره پر تا احسان او منت کوي څومره فرق دی د ښه او بد سړي ترمنځ د مسلم حدیث ده چې معاویه بن حکم سلمی رضی الله عنه مسجد ته ننوت او له نورو صحابو سره یو ځای پر رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې لمونځ وکړه په دې وخت کې یو سړي پرنچي او عدسه وکړه معاویه رضی الله تعالی عنه چې پر دې نه پوهېده ویې ویل یرحمک الله الله دې پر تا ورحمیږي سړي بیا پرنچی وکړه صحابو په دې خاطر چې سړی متوجه کړي په پښو یې وواهه هغه وویل های های مورې دا مې څه وکړل صحابه وغوښتل چې دی غلی کړي خو هغه نورې خبرې هم وکړي کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سلام وګرځوه معاویه وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ور وبللم زما مور او پلار دې ترې صدقه شي نه یې راته سپکې سپورې وویلې او نه هم راته تیزې خبرې وکړې بلکې خپل لاس یې زما په سر او اوږو کېښود او ویې ویل دا لمونځ د خبرو لپاره نه دی بلکې د قرآن د تلاوت ذکر او تسبیحو لپاره دی آیا تر دې هم ښه سلوک او ښه چلند شته آیا تر دې هم نور نرمښت او نرموالی شته پنځم اصل لوړ همت او لوړې هیلې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل ملګري د لوړو هیلو او لوړ همت پر بنسټ وروزل او د بې همتي او بې ارزښتوب او ناوړه چلند نه یې لرې وساتل د رسول الله صلی الله علیه وسلم پر مهال ځوانان او ماشومان د لوړو همتونو او لوړو هیلو خاوندان ول د بیلګې په ډول د ابن عباس رضی الله عنه لوړ عزم او لوړه هیله دا وه چې له رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په یو ځای د خپلې ترور میمونې رضی الله عنها کور ته تللو چې له رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه د تهجد لمونځ زده کړي او دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپله شپه څنګه تیروي ابن عمر رضی الله عنهما چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د کړو وړو او ناستې ولاړې متخصص دی په ډیر کوچنیوالي کې به له کوره لرې و همدا علت دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر سنتونه او حدیثونه له ده روایت او ثبت شوي دي اوس دا ډول کوچنیان او ماشومان چیرته دي اوس د دوی تر ټولو لوړه هیله د سندرو د البومونو او د لوبو د بیلابیلو توکو راټولول دي د دوی تر ټولو لوړه هیله دا ده چې ستر شي یا سوداګر شي چې میلیونونه پیسې وګټي او یا هم ښه دنده ترلاسه کړي چې په خپلو کې د ویاړ او افتخار خاوند شي اما کومه ځوانان او ماشومان چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت کې ول هغوی داسې نه ول نو هر مشر او لارښود ته پکار دي چې د دغو بنسټونو زړي د خپلو ملګرو او پلویانو په زړونو کې ورشنه کړي چې د بېځایه او نه پایدونکو هیلو پر ځای تلپاتې او سپېڅلې هیلې ولري او د الله او د هغه د رسول په مینې او محبت سره ستر او وروزل شي په همدې هیله نو قدرمنو اوریدونکو دا به زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم تاسو ټول په پاک رب سپارم پاتې ژوندم نیکمرغه ښاد بریالي او کامیاب
ګوره کافران ستا د فکرو خرابول غواړي ګوره کافران ستا د فکرو خرابول غواړي شپه ورځې کوشش کړي ستا د دین بربادول غواړي شپه ورځې کوشش کړي ستا د دین بربادول غواړي ته هم غیرت وکړه هر لکن په ضد لښکر کوه سم صفا عمل په کلي لار د پیغمبر کوه ته هم غیرت وکړه هر لکن په ضد لښکر کوه سم صفا عمل په کلي لار د پیغمبر کوه امر بالمعروف مسلمان نهی له منکر کوه سم صفا عمل په کلي لار د پیغمبر کوه سم صفا عمل په کلي لار د پیغمبر کوه راشد حق مل شوا غلام ته غلامی مکړه راشد حق مل شوا غلام ته غلامی مکړه لوی رب ته تسلیم شه شرق او غرب ته سلامي مکړه لوی رب ته تسلیم شه شرق او غرب ته سلامي مکړه شر د دین عسکر شه قرباني په مال سر کوه سم صفا عمل په کلي لار د پیغمبر کوه شر د دین عسکر شه قرباني په مال او سر کوه سم صفا عمل په کلي لار د پیغمبر کوه امر بالمعروف مسلمان نهی له منکر کوه سم صفا عمل په کلي لار د پیغمبر کوه سم صفا عمل په کلي لار د پیغمبر کوه زغلند تیری گل گنا نه په حذر سره زغلند تیری گل گنا نه په حذر سره ذکر د الله کوا مدام شمو سحر سره ذکر د الله کوا مدام شمو سحر سره فسق لفحشاء او عريان سخا خطر کوا سم صفا عمل په کلي لار د پیغمبر کوا فسق لفحشاء